یو انسان دی هغه په دې اختر کې قرباني نه کړو صاحب نصاب دی مالدار د قرباني په واجب ده خود دونه غفلت وکړو چې ساروي مانه غسو مړه ګورو به سره اختر درې ورځې ته تیر شي نو د باندې قضا لازم ده او د قضا طریقه بداوي خود ساروي ني اغسته او دا صاحب نصاب وي نو د باندې د یوې چيله قیمت صدقه کول لازم دي هغه چيله چې د یو کال برابر وي او قرباني په جایز کیږي نو د یوې چيله بازار کې با معلوماتو کې چې سونا قیمت ته اق کومره قیمت په فقراو باندې تقسیم کی نو د ذمہ به فارغ شي قضا باداش او کله سروي اغسته خو به د درو ورځو کې ذبح نشو د غفلت په وجه یا په نورو کارونو کې مصروف او خړو مکمل نه شو د اختر درې ورځې لاړې تیر شوي او سروي هم د سجوندې دیلا نوز د اختر نفس بدمانه دو صورتونه شریعت جایز کړی دي یو دا چې بعینه دک سروي دا په فقراو کې تقسیم کی او فقراو ته حواله کی دا سروي ژوندې دا به صدقه کوي او یا دغه سروي چې کم قیمت ته اک قیمت په فقراو کې تقسیم کی غریبانو باندې او دا سروي د ځان لذبح کې دا به نفلی صدقه شي خپل خوري شي بلې ورکول شي خو قرباني بنئ په دې طریقې سره به د ذمہ فارغ شي سره قرباني خدا سے ونکړه خدا دې قرباني چې کوم ګناه په د باندې پاتې دا هغه د لپاره بخامخ توبه وباسي بغیر د توبې نه معاف کیږي علما فرمایي کو یو انسان په ذمہ باندې قضایي شوی منځونه پاتې او د بیا هغه قضایي شوی منځونه راو ګرځول نو د ذمہ فارغ شوا خو لیکن موږ په پرېغسته وکنه دا موږ د پرېغستو د په ذمہ یو ګناه پاتې ده هغه ګناه د لپاره بیا توبه ضروری ده نو دا هغه توبه د لپاره علماء مختلف شکلونه لیکلي دي په یو انسان حج لاړو عمره لاړو بس دغه حج عمره سره دغه ګناهونه معاف شو یا دلته توبه وکړه په خالص توبه وکړه نو بالکل دغه ګناه معاف شو ګور دینه دا معلومه شو یو انسان په ذمہ یو عبادت لازم دی هغه ته بیا ورستو قضایي موکه خو چون کې اول کې د پرېغستو کنانو دا پرېغستو ګناه په ذمہ پاتې نو دا غي د پاره هم توبه ضروری ده زمون په ذمہ مګور یادو ساته ډېر منځونه بدسي چې مونږ ته پاتې ډېر منځونه به مونږ نه کړي نو کو بیا مونږ دا غي قضایي رو ګرځو د قضایي درا ګرځول سره زمونږ ذمہ خو فارغ شوا خو هغه یو ګناه په د پرېغستو پاتې ونه توبه بخامخه وباسي استغفار ندامت شرمندگی اظهار به الله په مجلس کې خامخا درېمه اهمه مسله دا ده چې د اهل سنت والجماعت د علماء دیوبند دا یو